अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर साहब खबरी कवे? बिल्कुल जी। वाई सोक तपूस बच्चे संगे खये? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी। तاسو को चरता ना इस्लामाबाद ना रूबीना खबरी कोमा जी। रूबीना आया मरे खराब यो दई खुदा माशुमा नसे मेरा नसे में देनो वाड़ो हो उनको लडेर ख्याल सातू او دار چې هغه سینم خراب یو ټوخې دې په خو ډیر په یو شان له ټوخې دې نو ادرک په ارسمه دا تاسو څه خایدا ټول مو توکړو غبینو او ادرک می دا سری هغه سنگاپور والا دالچینی هغه می پیسټ جوړ کړی هغه وته ورکوما هغه می وته جوړ کړ نرسي والا او حقيقي نه ډیر غلبه ټوخې دې عمر یې څومره ده؟ سرم دې عمر یې څومره ده؟ د الک او جینې لګ بګ دې ونی مو او درین کالو کې دي د ماشومانو د مور پیسې کلی دي لګ معمولی الک پسې جینې زرونو الک لګ سکلی او سومه جینې سکلی جواب درکاو ښه حاجی او بس ما ته زما دا ګوډې ډېر خوږيږي د خپل دا ګوډې مې نه دا مې ډېر زیات خوږيږي ټیسټونه د کړی دي ټیسټونو ډاکټر له خوځل چې مخاغي وای چې اوس د اسلامه کې تاسو سین لته یو منغه وای چې د کستانو لګوم استن خو د چرم نه لګوم پکې انو بس وزن دی بیبي څومره دی؟ وزن مې تقریبا دغه دی 69 او عمر مو څه دی؟ عمر مې دی 55 دی. نه نه ستا خو دومره عمر نه دی چې ستا ګوډې خوږېږي خدا دې چې ته خپل ټیسټونه مکمل وکړه وایټامین ډي مو وکړه پوره دی جی ویټامین ډي مې پوره دي او یوریک ایسډ څومره دی؟ جی یوریک ایسډ څومره دی؟ هغه نو هغه الحمدلله نو ټیسټونه راته ټول دي خورځې وکړو نو هغه خپل لیک دي نو هغه ځکه چې بیا په دې هغه کې ګوډې دومره خوږېدل ته دي په کار کنه واقعي واخو کوم ذکر ټول کارم کوم ماشاءالله خدا یو خبره لغه چېړل شي و دې پریوتیم نو ماغه وی خطلی تمامي چې ز پریوتیم نیما او دا باکر ته تلو ناګراله و چېړل ناغي سره دغه شو ډیر وخت وشو او دا یو لکوټي خلک گزاره کوي خدا چې کوم چېړل دا ډیر دړکې ښه جواب درکړه زمانه आवाज نه پته لګي مړې مې خراب نه صحیح جواب درکو ښه ډیر مننه جی تاسو ته کول کولو ها اول موږ ماشومان خبر او کو جی بادام شپه خوشته کا سحر سپیډ کا خو دیسی بادام چیدا کم چې د بهر صرف د سپین شوی بادام د بغیر د دغه پوستکی نه ملوي کی دانا زمونږه د دیسی بادام دا د کې کور کې مات کوي او بیا دغه ته دانه ته راو باسي او بو کې خوشته کوي ساری په سحر پورې سپینې کوي بیا اوړه کوي څومره چې د بادامو پاوډر دی انا پیسټ اندومره ورکه کورنۍ کوچ مکس کوي دا نه چې دغه مړی خراب دي سینه خراب ده او دا خو غوړ د نور بم خراب شي وایټامین ای ډیفیشنسي دی وجنه ایمیونټي کمی دی وجنه سینه خرابېږي نو دا به تاسو د ماشوم دواړو ماشومانو ته ورکوي شات کې به دارچینی پاوډر مکس کوي د یو چمچ سلورمه حصہ هر ورځ دواړو ماشومانو باندې سټي چې د دې قوت مدافعت سیوا شي او چې څومره کوشش کوي د ماشومانو ته امرود ورکوي انار نن سبا راغلي دي او انار نه جوس وباسه هغه کې تو مرچ او مالګه لګ واچو وتړه میکا هغه په چمچ باندې ورکوا دیسی چرګي یخني ورته جوړه کا هغه کې بند ګوبي او پیازيات واچو خو بیا خو ته چان کا هغه ورته شروع کا ته ګوره چې د جمع وتا سو څومره په آرام تیر شي ماشومان به هلدي وي